د ملک نورو برخو پرنګ مردان کې هم د موسم بهار لړومبی باران شوی چې ورسره موسم خوشګوار شوی دی. موسمیاتو محکمه وایي چې د باران دا لړۍ به د شپې هم روانه وي. د خیبر پختونخوا سرخار پیښور په شمول د صوبې نورو برخو پرنګ مردانو خواوشا سیمو کې هم باران لړۍ دمې دمې سر جاری ده چې ورسره موسم کې یخنی سیوا شوې ده او خلکو د ګرمو جیکټونو استعمال یو وارې بیا شروع کړی دی. باران ورېدو سره د کبابو او نورو ګرمو خوراکونو په هوټلو او دوکانونو رش سیوا شوی دی او د مردان اوسیدونکي د دې خوراکونو نه خوندونه اخلي. د باران ورېدو له وجې زمینداران هم خوشاله دي ځکه چې دا باران د کرلې شوي غنمو لپاره ډېر فایده مند دی. مردانو خواوشا سیمې د غنمو کروندې لپاره ډېرې مشهوري دي. کیمرامین محمد سلیمان سره ارشد علی خان، خیبر نیوز، مردان.